دا د دې سوی شیره ده هغه بوش خوندور لاسی وړی دی اوه ښه پخوی په چیش کې ده ټکی وس زړی می غواړي سی بیا سم خو دا براش ته وکی یا هاي خو ترخی دی یار خو چې ماما خو لاړی ډیر خوندور ډوډۍ او سراول او ماشاءالله څنګه پس جوړ پخې سونه دا غدي دا چې دی غرني پسونه دی هغه والا وزي دي کپ سونه زما سر نه بخلاسي دا نور پسونه دی دا غدي پسونه هغه دی هغه سیر ته کوچي ماما د پسو سره جنگ شو کړی دی پسونه خبره نه مني دا دی خوندور خوندور پسونه دی خو په پسو کې وای دا غي ولاړ دی خرم ولاړ دی هو ماشاءالله څنګه پس جوړ پخې دا دا پسونه دی د غرمې ټیم دی موږ خپله ستړي یو نو دی بس څنګه نه ستړي دا ماشاءالله څومره خوندور خوندور پسونه دی څنګه یاست پسو السلام علیکم ما به خیال چې ډېر یې ستړی کړی څنګه شي څه ټیم سره وتلې یا د سهار سره وتلې ښه راځن پسونه دې خبره نه مني زما په خیال چې خبره دې کوم په دغه ورو په عذاب سره اختای نو دا خدي ډوډۍ دې وخوړل یا ډوډۍ دې وخوړل ډوډۍ دې فرغت نه سو بار نو وڅ چیرې زه ما شام لره سيجه ګرمې ډوډۍ نه خوړلې و به دې راخسې دې او بل یو سو به کې راخلې ماشاءالله بندور پسونه دې وز دې زموږ یار دې زما خو یار سره دا دی ځوان سړی دی ځوان تبیا ته سړی دی اوس به اوبه راکې ولا دومره زیات تږی یم اوبه به راکې او دغه یا ډوډۍ به د دې د درشکره کړم چې دغه څه په دا کې څه راخیسې دی منځکه ملکیار دی لیدلې بس موږ د هغه ځګي زرغون ملکیار موږ د هغه ځګي ملکیار منځکه دا دی اوبه راکلې د دا که به موږ څه کوو ډېر ښه سړی خوندور دا نو سپاو بوی اوس به ورته دا ستا شان اشکاره کوي چیش در سره چیش چیش دی راخیسي او بیا یې زموږ د پشین ده د وای د مخ به زه په پشین کې اوس د لیر راغلی یم سونی هغه دی لاندې ډیم دی دا چیش دی دا شلم شلم بی شرا چیش شرا شرا بیا چیش شرا بیا بیا شدی او شلم بیا په لګی ش ټیک دا د شپنیان شرا وای شپنیان شرا کې هغه دا ش دا دا نو نو مې زما لا وسنی زکی شرا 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 شرا, شرا. آی کی بیا چیش دی دا شرا سولا ودلې ود ډوډۍ به موږ د راشکاره کې څنګه دی خوند کی دا زمن یار بس الحمدلله هر سړی په خپل زمن خوشاله او بالکل لاغه سي دي چې عبادت کوي بس او ستي ستي عبادت دوا یار شي ډایرکټ قبلي شي دا بس وچه ډوډۍ خوري او دا وچه پښتون بیسه دا دا ډوډۍ ده سروا اخي کوم ځای امر یا بس دی ګولا کوم ما ځ خوند ته وین څه ډوډۍ ګولا ما ځ کوم او دا اوریجنل لاسي وړي دي ښه په خوې په چیش کې ده دا خو نو بس په دغه کې نو په وړي په لوړې به وکړم دا د څه وښلم بیرې هغه شرا دې شرا اچھا دا د څه وښرا دا هغه بوش خوندور عجب و ذایقه ده دومره خوند کوي ارتاز به خبر دا خلق نه جوړه کیږي ولې نه هغه دار کسم اصلي شان شي اصلي شان خوري په دا باندې نه جوړي نو لراځي څنګه غلط خو بنه سالونو دا شان نه خوري بس دا مقصد وختم او بس څنګه کله سالون خو نه ملایوي هغه یې واشي واشي ورور پټاشتي بیم دی ورور سزي بی ورور دا چې بیا په شي نه سي بس خالي دا ورور شلومبي و و بس خوشاله اوسه پر ځوان باندې مین سړی ها او خوشاله
هاي څنګه خوشاله اوسه. واه واه امين. اشه دا پسونه تر اوسه دا کوم نسل پسونه در سره ول؟ پسونه ته وای شنواره متخو. دا ګرد شنواره دي. اچھا. دا غا تاسو ته ګوري دا درخت دي لمر هغه دي. لاندې دا ټوله پسونه دا دي دلې پراته دي. دا پسونه دي ک چشتي په دی وای زما سر نه خلاصيږي. دی بل را کیسم شان دي. دا تاسو ته ګور. ماشاءالله. دسی دسی لاله زما دغه ستي ویډیو جوړو. شاباش بد شکران دی دا نو ټوله پسونه دی هغه یو کوچی ماما خو لاړې ډېر خوندوره ډوډۍ ورسره ول نو اوس دا د مخته روان یم ماته بل یو ناست دی د هغه سره به م نجلس وکړو زما ملګري هم ګرده ناست دي داسې په خشم دي وایي ته ټیم دې دومره ضایع کوي زور ته وایم دا خو ویلاګو نه دي ویلاګو کې دا کیسې راځي او دا دی بل زموش کوچه ورور ناستی السلام علیکم څنګه جی دا د دې ور لګولې دي چای په خه څنګه دې دستي ځوان خوند کی خامہ خه گزاره ده کی شا یا شخ خوند کی زب خپل وز د زانه کوچه جوړوم ما ته د کوچانو ځوان دې شخ خوند را کی وس په پر ستړی سوې م چای په د سره وکړه دا چای په خړې دي عجیب مشکې زایې جو په چای کی پای کی چی شخ رسې آ چکی ده دا د ټکی دا خوندور ټکی ده یو تیر ویلاګ ما جوړ کړی ول کوچان ما ته ټکی راکله وز دا د بل ټکی په لاس رال آی خو بنو د دلیبه د چي سره به وخره خوندور ټکی ده او ملګری دا تی څنګه سواست زبردست ها ستړي سی خو بنه یا برا انو کوم دی اجي چي راواچون شا دوړی دی وخړل ولی چې بات کوم خړو ورکم باندې کوچې وړي ته چې کوچې په ټانګ کې دی خوري ښه بس کچې وک دغه بس پر پیر څاګه خوري ښه بس خوشاله اوس ندینم ډیر د سکون ژوند دی خو وس فاران ډیر په منډه دی ستړي دی هغه په دا باندې چې ګرانی ډیر اسوله غنوم وړو دا شان ډیر ګران سول خو د ابسور یټونه د پراغزګي ولاړی اواز دې غسیبي ونه پسونه وس وړو ګونی په 15000 روپی ده پس په هغه 60000 روپی ده راسی چای وکی تی ویلی لیر لیر کیج ها راس یار د زموج یار دی ته خدای است پښتون سړی دی چې د زموج عزت قدر نه وکی زموج ملمستیا نه وکی نو سوک وکی هاون بیا کلا سی پلا د ډیر ښه خاله ګم دی دا دې شنې چای وینس چې دروازه خو په واتساپ چې دروازه ته وینس کادر یا ازینه کوم ته وکه ته وکم ښه ها بس زه بیا وکم وسه پکې دا ستاد کې دا ورځ ته وکه یا هاي خطر هي دی یار نو خو ښه پر میټم ستا وا جی څلر په لبل اجي په ځوان باندې مین سړی ها پر میټ نه دغه کله واره دغه خلک چای نه کی اشب سونه علالوی وساجه خمو خیره سه دا سالن دا شانتی نه پخو یو کور په دلی شپ سره شي کور ته پخې سالن وړی راوړی وا وا ان بس دی سوکا سوکا وز د ځانه جایوال جوړی په خوا کو چام بسول په بیا لال کی بس هغه به خوړی وړی به داګه س جوړول او سیستم سره داګه سین ماشاءالله ډیر خوندور دی مول ودا ساته چي وک بیا بګه پکو ډیر مافوي ټکی ټکی آی ټکی وس زړی می غواړي سی بیا سم خو سی کون سی وړه مې دی به اخري مې شوره اباس اجي دا ته اخره صحیح دی زما برزګي ته اخره اباس وزو سوکا سوکا زو تاسو داسي وکي زما یوټیوب چینل به سبسکرایب کی فل سپورټ ورا کی چې نور خوندور ویلاګونه جوړ کړي.